سلامونه احترامات ملګرو صدیق افریدی ما او نن می دا زړه باغ باغ دی یار ډیر زیات خوشاله دی د قائد محترم حضرت مولانا فضل الرحمن حقانی صاحب سره می ملاقات وشو او ملاقات هم داسې سببې کته مولانا صاحب ما د کلونو نه پیژنې دومره ځان ته را جوړ کړم په مخ را تلاس والو ډیر زیات خوشاله ما قسم د الفاظ را سره شته چې په کوم الفاظو زه دغه خبرې وکړم مولانا صاحب زنده باد مولانا صاحب چې کوم مینه خپل ورکر ته ورکوي دا خپلو ملګرو ته هم نه ورکوي چې کوم عام لکه بېګیرو خلکو ته ورکوي دا خپلو عام د ګیرو والا ته هم نه ورکوي ځکه چې هغه ته پته ده چې دغه ګیرو والا ما نه ګیله نه کوي دا علما دي دا بزرګان دي او چې کوم عام خلک یې لکه زموږه په شان دي یو انپړه یو کمزور انسان هغه چې ورشي هغه سره قائد صاحب ډېره زیاته مینه کوي قائد صاحب یو کابینه شورې مجلس و او په هغې کې زه ورغم او مخامخ شم ورته او لاس مې ولاکړو بالکل ځان ته را جوخ کړم او ښکل یې کړم ډېر زیات خوشحاله شوم او زما مینه نور هم سیوا شوه او انشاءالله د مخکې نه زیاته به اوس د قائد محترم دفاع کوم او د هغه چې کوم مخالفین دي هغې له به شکست ورکوم د هغې خلاف به ودرېږم هغې خلاف ډټ کړ مقابله به کوم او د قائد صاحب سره به مینه نور هم انشاءالله سیوا کوم او د ده په هکله به نور هم ښکلې ښکلې ویډیوګانې تاسو له راوړم او چې څومره د جمعیت ملګري دي او چا هم تر اوسه پورې ملاقات نه وي کړی نو ټولو ته مې دا فرمایش دی او دا مې ورته یو ارزو ده چې کوشش وکړي او د قائد صاحب سره میلاو شي چې تاسو ته پته ولګي د هغه سره په میلاوېدو کې چې کم یو سکون دی کم یو راحت دی بالکل دا ویښته به در باندې ودرېږي بالکل زمانه په وار تار خطا شو خبرې رانه بالکل هېرې شوې اړو څه مې ویلل شو بالکل هینګ شو ما نو بس زر مې ته اجازه خو هغه زه بیا هم دا لاس مې نیولی او ځان ته یې را جوخ کړم نو قائد صاحب ډېره زیاته مننه او یو جهان مننه زه د ټول جمعیت علما اسلام شکریا ادا کوم چې زمونږ په شان ته یو ادنا ورکر ته پکې زی ورکړی دی دا زمونږ دپاره ډېره د فخر خبره ده چې زمونږ په شان ته کمزورې سړی دا په جمعیت کې دی او د علماو په دفاع کې دی او د علماو صحبت زمونږ حاصل دی نو زه ډېر زیات شکر گزار یم د خپل الله نه چې الله پاک دې مونږه د دغه قائد سره د دغه علماو سره دغه 24 لاکھ علما چې کوم د دیوبند دي او دې سره چې کوم د ختم نبوت لپاره کار کوي او دې سره چې کوم د دعوت تبلیغ لپاره کار کوي دا هغه عقیده د ختم نبوت وي دا هغه د دیوبند عقیده وي نو دا هغه ټولو باندې زما سرم قربان او د الله نه مې دا سوال دی چې یا الله په دې دنیا خو دې انشاءالله تا را باندې ډېر زیات رحم کړی دی په دې دنیا دې د قائدو د کابیرونو سره ودرولی یم یا الله دغه سوال مې قبول کړه چې په هغه دنیا مې د دغه کابیرونو سره د دیوبند علماو سره راپاسوه کړو مینوالو ته یو ځل بیا یو جهان مننه ستاسو په مشقت سره ستاسو په حوصله افزایۍ سره زما د قائد صاحب سره ملاقات وشو او ډېر زیات خوشحاله یم بالکل الفاظ نشته چې زه ووایم ډېره زیاته مننه تر بله ویډیو پورې درنه غواړم اجازت په لوی الله سپارم. والسلام.